ګرانو ملګرو، په پېښور کې نن مختلف جرایم شوي دي. د یو ناوې سره څلور کسان قتل شوي دي، څه کسان لوټ شوي دي، یو د مدرسې جینې چې کوم دا هغه چا اغوا کړی. دا دین علاوه مختلف کرایم شوي دي. رهزنانو شوکو واقعات هم شوي دي، پکې شوارمې او برګر هم رهزنانو د خلکو ناغشتې دي. د دې ټولو تفصیل درکو. د دې د پهلنې واقعې تفصیل صدا سي دي چې د تاکال تاڼې په حدود کې یو سخر لګي شوی دی. خپل زوم عبدالله ولد عطاءالله او د ده ترور زوی طلحه خلیل دا دواړه قتل کړی دي. د دې قتل داوا د پسخر او دغه په څلور زامنو باندې شوی. دا وجه چې کوم دا غریلو ناچا کی دا مقتولین چې کوم دواړه لکان دي، نو دا دواړه رنگسازانو. عبدالله مقتول چې کوم دی، د لس ورځې پهل زوی شوی. د قتل بل واقع چې کوم دا د خزانه تاڼې په حدود کې شوی. دا چرته چې ذل حیدر نومي کس پولیس ته رپورټ درج کړی چې داغه د اوریری څلور میاشتې پهله صادق سره واده شوی او بیا صادق تی کور کې هغه مړه شوی. د دې وچ موږ ته اطلاع لیټ کړی وو، هغه بیا هغه شوی او بیا د پولیسو رپورټ کړی دی. پولیس بیا قبر کشایی کړی دا او هغه کې بیا په دې زنانه په جسم باندې تشدد نشانونو. په دې کیس کې پولیس د دې زنانه د خاون خلاف، د هغه د سخر خلاف ایف آی د قتل ایف آی آر درج کړی دی. بل واقع چې کوم د قتل شوی د هغه د بډبیرې تاڼې په حدود کې شوی دا چرته چې عالم خان سکنا شیخ محمدی پولیس ته رپورٹ درج کړی دی چې د خپل ځوان زلمی زوی احمد فراز سره د کور سره نږدې موجود وو. چې دې دوران کې پنځه کسان رالل، په دې باندې فایرنګ وکړو. په دې فایرنګ کې د پلارې بچ شوی دی او دا زوی احمد فراز چې کوم دی دا قتل شوی دی. وجه چې کوم ده هغه د جایداد تنازع ده، مرزمان تښتېدلی دي. دې نه علاوه چې کوم واقع شوی ده نو هغه د ټاون تاڼې په حدود کې شوی ده. چرته چې یو د تیرہ سال ماشوم دی اوسیدونکي د نوخار دی، اده کور نه را تښتېدلی دل دا ٹاؤن کیو دے ٹاؤن کے بیا یو کس و تویلی چراز زبا دا سرکاری ملازم زبا دا لشپی زیدر کم اگا بیا بوتل دے دے معشوم سرے بدفیلی کردے دا پا زبردست باندے دے کس دے معشوم بیا پولیس تا ایف ای آر ام درج کردے دے بلا واقع چکم داگا دا رہزنے دا فکیر آباد تانے پا چار سدر روڈ باندے شوی دا چرتا چی دا یو بینک افسر دے اغوی اغا دا چار سدر روڈ کی یو زین 14,41,000 روپے را واغش تے کلچ دے پا چار سدر روڈ را روانو په موټر سایکل سورو رهزنانو دی ادرولې دنې دا ټولې پیسې اغشتې دي. خو دې دوران کې د رهزنانو یو ډرایونګ لایسنس پاتې شوی، نو د هغې په ذریعه باندې پولیس د هغه رهزنانو تلاش شروع کړی دی. د رهزنې بله واقع چې کوم ده هغه د تاکال تاڼې په حدود کې شوی ده. چرته چې محمد فیضیاب نومي د میټرک سټوډنټ پولیس ته رپورټ درج کړی دی چې هغه ماسخوتن ځانله پیسې او شوارمې راوړې په لاره کې رهزنانو رانیولې دي. دنې نوې ماډل د اے پی ایل موټر سایکل زرګونو روپے او موبایل اغشتی دی. دې کې رهزنانو د دې ماشوم نه شوارمې او برګر هم اغشتی دي او تښتېدلې دي. بل د رهزنې واقع چې کوم داغه د ټاون تاڼې په حدود کې شوی دا چرته چې رهزنانو د یو مارکیټینګ کول والا زنانه ده د هغې نه په ګن پوینټ باندې پرس تښتولې دي چې په هغې کې دوه موبایلونه او نور قیمتي سامان هم موجود وو. بله واقع چې کوم دا هغه د مترې تاڼې په حدود کې اصحاب بابا چوکې باندې نامعلوم کسانو هینڈ گرنیڈ ور غرزول دی چې هغه خلاص شوی دی. دماکې سره دی چوکې ته بلډنګ ته نقصان رسیدل دی، خو شکر دی جانی نقصان پکې نه دی شوی. د پولیس وینا دا ده چې کوم حملہ ور نو هغه په موټر سایکل لاغلی او د تلاش لپاره پولیس سرچ اپریشن شروع کړی دی.